سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور بیگانی مخکینی درس کی د زلزلی بیانو شو چې د قیامت زلزلہ یو ډیر لویه هیبت ناکا او ډیر دردمن او غمجن چڑکتے دنیا کی چکم واقعات کی گی یا کمی دماکی اوشی یا نور سمر خلق پکی ہلاک شی دا ہلاک کی دو سرا سرا سمر خلق دماغی توازن داغ زور د وجینا پخپل حالت پاتې نشي دیو گیس د ماکه چوشي نو سمرا لوی هیبتی یو سلندر یا داغین واړه سیزونه نو د قیامت زلزله خو به د دنیا هر ګوټ او د دنیا هر سایت خوځی را خوځی دغی ہول ناکی تا عذاب شدید ویلش خلق با گم سومی او بیو فرمائل چی کم یو سڑی دا شیطان اومنل شیطان سر دوستانا اکڑا نو گمراہ بشی
عذاب جهنم تا سعیر ویل کیږي گرم ور تا د جهنم ګڼ نمونه دي کله وته سقر وای کله وته سعیر وای بیا یو نوم کې خپل خاصیت ته الله تبارک و تعالی دی د جهنم د لوګینو مون تاسو بچ کی نو چې کله انسان نیک جنت تا او بدکار به جهنم ته ځي خدا غینا مخ کې بعد بعد الموت د مرگ نفس دوباره جوان توحید لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله دا رسالت ده درم سیس معاد بعد بعد الموت چ مونږ او تاسو باندې به مرګ راځي او دا غینه پس په الله تعالی مونږ او تاسو ژوند دی کوي نننی درس کې په دې بعد بعد الموت باندې الله تعالی دو دلایل وای یو دلیل دیړمبی آیات کې پینزم نمبر آیات کی غٹ آیات تے خباد علم شیعہ پوری او دویم دلیل پدغ آیات کی وطرال ارض و حامدتن دا دویم دلیل دے لنبی دلیل نچوڑو خلاصہ دادا اللہ تعالی خلقو تو فرمائل چی خلقا کستا سو شکی چې دا دوباره جوان بئی او کنا نو لک سوچو کئی تاسو می د خاری نه پیدا کړی زکه زمنګ د ټولو اصل دا بابا د حضرت آدم علی السلام او آدم علیہ السلام الله تبارک و تعالی د خارینه پیدا کړو د عرفات په وادی وادی نومان کې الله پرشتو باندې تیار کړو جوړ کړو نو زمونږ استاد ټولو اصل تراب دی او خاوره یو بیجا نسیز دی دا جاندار نه دا نو چې کم سات بیجان سیزنا یو شی جوړ کی شکل او هغه جاندار وګرځي نو ولی دوباره ژوند سگران کار دی خلقناکم من تراب او کپدی اصلی بعید باندې سړی نه پویږي را د آدم علی السلام خبره خزین ته نه راځي نو اصل قریب الله تعالی ذکر کوي دی ته وی اصل قریب زی آل تب زی لغونه کی نزدې ثم من نطفه د سړی او د زنانا د یو ځای کېدونه الله تعالی انسان پیدا کوي نو نطفه یو مړ شی دی بیجان شی دی دا چې سولیخ ردی تیری کی نو ثم من علاقا بیا دا جام شوی وی نشی اچه سولیخ ردی پی نوری تیری شی ثم من مضغا بیا دا غوخی بوٹی شی مضغا وی لکی گی دور ٹکڑی تا چې انسان دې مخامخ سلورو غاخونو کې نیولې شي بس دا سی وګڼئ د غوښې یو ټوکړه مضغا نو ګویا کې دا درې مرحلې شوې 40 40 40
مخلقتن و غیر مخلقہ. د دین پس الله تبارک و تعالی په دغه مزغه کې او په دغه غوخه کې اندامونه لکیری برابر کی. کما یلیکو بشانه موږ نه پوهیږو د الله تبارک و تعالی په قدرتونو باندې چې څنګه د الله تبارک و تعالی نظام دی. خو بعضې ماشومان پورا اندامونو والا سترګې صحیح، پوزه صحیح، خوله صحیح، خپې لاس برابر و غیر مخلقه، بعضې پیدا شي نو پوزه او خولې یو وي، اپریشن والا بیا کوي، د بعضې ګوتې سیوي، د بعضې ګوتې کمی، د بعضې اندامونه سلیم او روغي، ا بعضې هسې لوتړی وجود کې طاقت نی د غوښې او پنجرۍ و غیر مخلقه. دې دی نه بنیادی طور باندې یو مسله راوځي چې د حمل کم نه کم موده دا شپږ میاشتې ده. یو سړی واده وکړه او د شپږو میاشتو نه پسې بچی وشو او پلار انکار کوي چې دا زمانه دی، دا به ځکه نه منل کېږي او که منل کېږي نو د هغې طریقې کار دی، لعان ورته وایي، اوږده مسله ده. ګویا کې شپږ میاشتې دا کم سې کم موده ده، او که د شپږو میاشتو نه مخکې وشو نو بیا دوا صحیح کېدای شي او د هغې دپاره خپل دلایل دي. بیا او زیات نه زیاته موده یې څومره ده؟ گویا که اکثری مده خو نه هم میاشتې ده، زیاته موده دا لسم کېدای شي، دوه کاله هم کېدای شي، سلور کاله هم کېدای شي. د مزاحم زوی ضحاک دا لوی عالم تیر شوی دی، د فنونو او د ډیرو علومو، دته دا ضحاک په دې وجه وایي دا د زحک نه دی. د سلور کاله د مور په ګیډه باندې و چې وشنو زحک خندا یې کوله، نو د دې وجې نه خپل نوم یې رک شه چې ولا پلار او مور څه کېښوده و. ضحاک ابن مزاحم سلور کاله پاتې شوه و. اوس دا د الله نظام دی چې یو انسان په دننه ګیډه کې څنګه جوړوي، چاله شکل خسته ورکی، چاله بدرنګ، څوک کمزورې، څوک صحتیاب. اوس چې کوم الله تعالی دا کارونه کولی شي نو ولې بعد الموت دوباره ژوند نشي ورکولی؟ الله تعالی وفرمایل لنبین لکم، څوک موختا نه کی، هسې نه چې د بابر رونه را باندې پیښ شي ایجها مټا بد دا دنیا دا هغه ځای نه څوک راغلي دي. دی خبره باندې دوکه نه شي لنبین لکم، دی د پاره لنبین لکم چې بیان واضح کو تاسو ته، ونقر فی الارحام او ساتو دغه بچی په ارحامو کې منشا څومره موده چې وغواړو. دا نه چې مثال تور سره ضروری ده چې ګنې نه میاشتې آیا د دینه منسی واقعیږي، ما نشا څومره موده چې موږ وغواړو چې دی به ایساري الی اجل مسما تر یو نیټې مقررې پورې، لهذا تر هغه نیټې پورې به یي، ثم نخرجکم طفلا، بیا دې الله وایي تاسو راوباسو طفلا په داسې حال کې چې یو انسان ماشومی. ګوره د هر سیز دپاره جړه دا نشي ویلې مور ته چې زما غوږ خوږیږي خو جاړي نو، او بل اندام باندې ګیډه کې درد دی، مور خواري کوي کله غوږ لګوتې وړلې کله ګیډه باندې لاسولې. چې ماشوم ته په څه خبره باندې آرام میلو شي نو مور هم وایي راغه چل دی، ثم نخرجکم طفلا،
نو کم ذات چې ماشوم لوی جی پیس باندې نو ا د هر سیز د پاره جڑا وا نو د غزات بعد بعد الموت ولی نشی کولی زکا سکسان منکرو ا د هر دور کی دی وخت کوم ډیر خلق د بعد بعد الموت نه منکر دی ثم نخری ثم لتبلغوا اشدکم الله فرمایل بیا تاسو زور د ځوانۍ ته ورسو دینه مراد 30-35 سال لی دغه دای پوری سړی زور د ځوانۍ کی اسولیخ تو کالو ته ورسینو قوتونه کمزوري کیدو باندې شروع شي اشد زور د ځوانۍ ته ویل کیږي نو بازی داسی ومنکم من یتوفا بعد خو ځوانۍ کی واخلي ومنكم من يرد الى ارض للعمر اباد داسی چې دا عمر بیکار یې سی تورسی لکه لا یعلم بعد علم شیئا حزبان نه پویږي ګورنن وسه پیجنی نزوی پیجنی نخپل او نه پردی بس یو خپل میدان ځان للیږي نو لکه لا یعلم من بعد علم شیئا حضرت عبداللہ ابن عباس سے بچا گردانو توی دی دی کی چه کم سڑی سودا قرآن سرائی لم یسر هذه الحالا دی حالت تباغن رسی قرآن دیر لوی دی برکت کتاب دی پا وقت ارزل العمر کے ہم دماغ بے پخپل زیبانی قوا به نه متاثر کیږي یا علما من بعد علم شیئا نو دا یو دلیل شو بخاری کې هم روایت شته او مسلم شریف کې هم مشکات شریف هم دا حدیث راغستره یو کس مخکینو امتونو کې نباش لفظ د دې لپاره هم استعمال شوی دی نباش ویل کیږي دا کفنونه چې پټای سوره چې غربتونه نو دوره سره کباحتونه مرادی ولی چې ایمان برابر نه نو کاد الفقر یکون کفر دا فقیری او غریبی خو سړې کافر کی یو معنا دا زکا ته کفر په معنا دا ناشکرای سره ناشکر به د خدای نه بخپای خدای دل دی ورکړي دی مال دی نه دی راکړي ایمان او یقین خو یې نه یا دا کاد الفقر یکون کفر مطلب دا دی غریبی به دی پټ کی پټ کېدو مطلب دا رې چې غریبی نو خبرې ته نه لاسو وګن کی دی و یره دې باندې پویږي اچھا مالدار ای کدو د کما کلی خلکو ته وګون لکړي و یره دې بجر ته پویې نو دا کاد الفقر یکون کفر دا دو مطلب دی بار صورت نو نباشو بیا ولا الله تبارک و تعالی نظام دے چالا مال ورکی غلا مال ورکی چان اخلی غنا اخلی نو مال دار شو نو په مرض الوفات کې د خپل زامن را غختل وې تاسو د پاره ما سکړی دی او کنه زامنو اقرار وکړي ډیر سدی کړی دی نو وې دا یو خبرې لوس ما سره وکي وی هغه به کوي خود کولو نمخ کې به الله سره لوس کو چې دا خبر به دی منو دا وصیت ای وی زس وصیت بکای نو وصیت شروع کو کله چې زوی ساور کم نو وی داس یو کې اگر چې په دې حدیث باندې محدثینو خبرې کړې دي خو خپل مقصد اغا تینه مونږ خلو نو وصیت دا وکوي چې کله ما زمړ شم نو ما خخوي ما دا د قبور نظام دا ډېر په خوانه را روان دی دا سوزول را سوزول دا پخوانی شی نه دی دا د هندوانو کې رایج دی نور تقریبا دا د قبورو او د قبرونو دا شی دی دی کې آیات کې را توام و ان الله یبعث من فی القبور دا قبر جمع دا نو دوی ما با قبر کې نه خخوي ځکه ما صحیح کار نه دی کړی تاسو ته وی پته را تر دې پورې چې مړی را نوم پاتې نه دی ا د مړی کفن میم نه دی پریښودی انورم وی داسې کارونه ما کړی دي چې خدای ته مخامخ کېدی نه شم
نو ما به اوس وزوي او زما غیرا هغه به یو ځای باندې نه پرېږدی وي، دا به نولی سمندر او دکه سي. ظاهره خبره ده چې کم ځای کې دي یو څیز رواج نی، نو خلک خامخا خبرې کوي چې تاسو د پلار سره دا کار ولې وکړو، وی دا د ده وصیت و. بار صورت روایاتو کې راځي الله تبارک و تعالی خو قدرت هر یو څیز ته شامل دی. حکم یې وکړو هوا ته چې د ده د ایري راجمع کوي، او خدای پاک ته څه ګرانه ده ژوندي کول، خدای ته څه ګران نه دي چې خدای تبارک و تعالی حاضر کو وی دا کار دی ولې وکړو. نو دا لفظ راغلی دی خشیتو که یا ربی، وی خدای تا نه یریدم دا کار یې روا کړو نه روا کړو جدا خبر دي. په دې باندې محدثینو خبرې کړې دي انا به یو سړی دا کار کوي، اسې نه چې یو سړی دی ته وګوري اسباله وصیتو کې چې ما وموسوځوي. خشیتو که یا ربی، وی خدای تا ته مخامخ کېدی نه شوم، د سترګو د لګولو ځای مې پرېښودی نه دی. بار صورت داغه مغفرت شوی دی یا نه دی شوی، په دې باندې هم ډېرې خبرې دي. خو بهر صورت دینه دا خبره معلومه شوه چې خدای تبارک و تعالی په دې خبره باندې قادر دی چې مړی ژوندي کولی شي بې جانه سیس کې سا. دا د الله تبارک و تعالی قدرت ته یو دلیل په بعد بعد الموت دوباره ژوند باندې دا شو. دویم دلیل دا دی وتر الارض حامده فاذا انزلنا، چې الله پاک فرمایل تاسو ځمکه ګورئ حامده ویل کیږي اوچې ځمکې ته. فاذا انزلنا عليها الماء، الله وایي چې په دې اوچه کړه ځمکه باندې زه باران وروم، نو خلق زرغونه وکي. ایا زرغونه نی کړي اهتزت، اهتزاز ویل کیږي دیتا چې دا تخم په دې ځمکه کې حرکت شروع کی. اوس خلکو ته خو نه محسوسیږي خو دا دانه ده او که بل څه بوټی دی ځمکه کې حرکت کوي، دې ته اهتزاز ویل کیږي. او د دې نه پس وربت، ربت ویل کیږي ربوا ډپی ته، نو بوټی چې راوځي نو ځمکه خامخا شلی، نو دا ځمکه چې پړ چوکي نو دې ته وایي ربت. اوس دا الله تبارک و تعالی نظام دی و انبتت من کل زوج بهیج، بیا د شینکو په شکل کې ا د سبزو په شکل کې او د بوټ په شکل کې تازه تازه بوټي تازه تازه میوه او د سیزونه. اوس دا الله تعالی د اوچې کړه سیزمکې نه تخم را وباسه، او دا رنګې چې کوم دی نو یو قسم حیات ولا ورکو ځمکه کې حرکت کو، بې حرکت شیو بې جانه شیو. نو کم ذات چې دا کارونه کولی شي بعد بعد الموت دوباره ژوند هم ورکولی شي. امدم بر سر مطلب ذلک بان الله، دا وضاحت تیر دلایلو نه پس الله په خپل وضاحت کوي وای ان الله هو الحق، زه ګوره حق او سچم مړی ژوند کوم. ازما باره کې او زما د قدرت باره کې شکو نه کوي او د چا په خبره باندې یقینو نه کوي، مال قدرت حاصل لپاره خبره باندې او قیامت راتلونکي د شک پکې نشته. اسې نه چې دا وایي چې دا قیامت څه دی او دا څه دی، ان الله یبعث من فی القبور، او الله تعالی به دا مردگان د دې قبرونو نه پاسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل زما قبر به اول دا کولوشي، او د ماتبا د جنتی حله من الجنه، ماتبا د جنت یو جوړه واغسته شي. نو گویا کې دا ټول قبرونه به اوس پړ دی شي، او هر مړی به د خپل قبر نه راپاسي، ا د خپل سر نه به د قبر خاره سنډي. وان الله يبعث من في القبور، نو د دوو دلایلو نه پس بعد بعد الموت دنیا ډیر زیات په دې خبره باندې باس او مباحثه کوي چې قبر کې دنه سشته او که نشته. او دا رنګې چې کوم دی نو یو سړی ازمري وخوړو، یا یو سړی د اوبو کې میان وخوړو، یا بل څه بل څه، خدای ته خدای پاک قادر مطلق ذات دی. ا دې چې سړی له عذاب ورکوي نو د ازمري په ګیډه کې هغه ولا قبر کې
اده مئی گیڑه ولا قبر کی او خدای پاک چې ایری را غونډی نو د مئی د گیڑی نه انسان نشی را غونډولې او عذاب ورکول الله تسدی ستا خوا کې به یو ملګری ودی اچ را پاسی خولی خولی الکه څه چلو شو خوب می ناکار ولید وسنګ ته ما سره پروت وینې د خپولې دا نه دی لاس ولې وی تا ته سپاتانو وکې دا نو چې کیسه ده تکاینو غریب چانی ولومی اډزی پیوم کړي او هر سی پکړي او ستا خوا کې ناشته لري اډوس نو کمړې یو سړی وای زنه خخوم ا دې بدې کمره کې پروتي مونږ سکا په دا کمره کې بدت عذاب ملاويږي کما یلیکو بشانه چې څنګه د الله تبارک و تعالی د شان سره مناسبه ده مونږ نه پويګو پاغي باني بار صورت د ټول هول ناکې hebat سخت اخکتشتی او روایات پا دی خبرو بانی باقیده طور بانیشتی نو وی فرمایلی یا ایوها الناس اے خلقو ان کنتم فی ریب کچری ایتاسو پشکی من الباس دو دوباره جوانا فا انا خلقناکم واری دا دلیل نمبر ایک فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ أَلَّهُ فَرْمَائِلْ تَاسُمِ پَيْدَا كَرِيَئِ دَ خَارِنَا ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ بِعَدَ نُطْفِينَا كَخَارَ مُوزِن تَنْرَادِي ثُمَّ مِن عَلَقَا بِعَ 40 دِن بَعَدْ دَغَ نُطْفَا مِن عَلَقَا وِنَتِنْغَا ثُمَّ مِن مُزْغَا بیا 40 دن بعد د غوخی ټوکړه مخلقتن پورا پورا اندامونو والا و غیر مخلقه او بعضی ټوکړه د غوخی نیمګړی اندامونو والا الله وېدا دلیل می زکه ذکر کولی نو بین لکم دید پر چی واضح کم تاسو ته وَنُقِرُّ سَاتُو فِي الْأَرْحَامِ بَادِ بَچِ پَارْحَامُ کِ بَچِ دَانِ دَمَيْنْدُ کِ مَانَ شَا سُورَ وَخْچِ وَغَوَڑُ تَرْنِ ٹِمُ کَرَرِ پُورِ ثُمَّ نُخْرِجُكُمَ اللَّاوَي بِيَارَ وَبَاسُ تَاسُو پَدَا سِعَالْ کِ تِفْلَنْ چِئَئِ مَا شُمَانْ ثم لتبلغون بیا دید پارا چی ارسی تاسو زور د زوانای تا ومن کم نبازی زوانان من هغدیو توفا چی زوانای کی وفات کریشی ومن کم او بازی استاسو ناغدیو ردو چی واپس کریشی الى ارزل العمر دو مر اغبی کاری سیتا چې داسې وخته سړی ورسی چې نوسی نسان ور پورې خندا کوي لیکه لا یعلم من بعد علم دې د پاره چې دې نه پوهېږي پس ته پوه نه پیسې زبانې دویم دلیل واورئ الله وایي په بعد بعد الموت باندې وتر الارض اے اوریدونکي د قرآن ته وینې ځمکه حامدتن اوچکڑا سا فیدان زلنا اللہ وی کلچو ورو من پدی اوچ از مکبانی الما آو بد باران احتزت نتخمنا پدی کی حرکت شروع کی وربت او از مکو پڑسی گی و انبتت او دا از مکرا ٹوکی من کل زوجین دا ہر قسم جوڑی تازنا ذالک دا دلائل چی ذکر شول الله پی جنئی بی ان اللہ یکیناً اللہ هو الحق حق او سچ تشتے و انہو یحیی الموتا او دا اللہ مڑی جون دی کئی و انہو او دا اللہ تعالی پار یو سیز بان قدرت والا دے نو تیارے پکار دے و ان سا قیامت رات لن کے دے لا رئی بفیہا شک نشتے پدی قیامت کی و ان اللہ یکیناً اللہ تعالی یبعثو را پورتا کئی بدا مڑی من حغا فی القبور چی پراتری پا کبرونو کے یو تلو ہے عمر مریضان دی ٹھولو لشفائی کاملا جل مستمر نصیب کی
سمرا قرض داری دی قرض و بوجھ نے بے آسان کہہ دائے گے تو فکر کی سمرا بے اولاد دی خدا یا نیک صالح اولاد ولا ور کی خدا یا زمن او زمن د نسلون خدا یا قائد مخرابے خدا یا نظری مخرابے خدا یا تی محافظ او ناصر شی خدا یا زمن راتلون کی نسلون خدا یا قرآن خوانہ کی قرآن سرے مین و محبت پیدا کی خدای زمنګ هم پزړونو کې د خپل کتاب عظمت پیدا کی خدای دې سره د مینا محبت مو د نجات ذریعہ وګرځي دنیا او په آخرت کې د خیر او برکت باعث وګرځي یو ملګری د دعا د پاره ویلې دي بچي بیمار دي دعا وته کوي چې خدای پاکي صحت نصیب کړي د چا په کورونو کې بیماری دي خدایا تعلیم بے ذات صدوری دا ہر چاد کو نہ خبر ایک ظاہری روحانی جسمانی سمر بیماری دی خدایا دو ٹول بیماری خدایا پسیات بانے بدلے کی خدایا کم ٹیم کی تو زمنگ نہ ساخل دا عظیم کلمہ پجب بانی جاری لری چلا الہ الا اللہ